الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بیا هم خلق لاسون ګرن زکون کو تاسو ته د پښتو ټولګي ته هله لرم چې تاسو ټول روغ او جوړ اوسئ. د دې ترڅنګ هله دا ګرن زکون چې لمر سره ټولګي کې شتون لري هغه هم ښه هم جوړ اوسئ. ګرن زکون کو تاسو ښه یاستئ؟ خیر راغلی یې؟ هو استادې. ډېر ښه، نو شکر چې تاسو ټول روغ او جوړ وینم. نو ګرانو زده کوونکو، په دې هیله چې د نن ورځې لوست مو هم پوره چمتووالی نیولی وي، خو ګرانو زده کوونکو، په لومړي سر کې به زه تاسو ته د نن ورځې لوست در وپېژنم. نن موږ د اتم ټولګي پښتو مضمون درویشتم لوست د اپینو زیانونه هم عنوان دی، له 112 پاڼې څخه تر 122 پاڼې پورې په ګډه سره لولو. نو ګرانو زده کوونکو، تاسې هم د اتم ټولګي پښتو مضمون کتابونه له ځان سره راواخلئ، 112 پاڼه خلاصه کړئ او عنوان هم دی د اپینو زیانونه. ګرانو زده کوونکو، مخکې له دې چې موږ نوی لوست پیل کړو، خو به دا وي چې د تېر لوست خواته یې هم یوه لنډه کتنه ولرو چې زموږ تېر لوست څه شی په اړه و، همدارنګه څه شی مو ولوستل. ګرانو زده کوونکو، په تېر لوست کې موږ څه ولوستو؟ شاعر او لیکوال چې سید حسن خان ولوسته. ګرانو زده کوونکو، حسن خان د معاصرو دورو له شاعرانو څخه و چې هغه په کونړ کې مثلا اصلي ځای کونړ و، خو په لغمان او همدارنګه کابل کې هم اوسېده. د هغه شعرونو هغه بڼه هم انتقادي و هم اصلاحي بڼه یې درلوده، یعنی هغه شعرونه چې ده لیکل یا هم یې ویل دغسې بڼه یې درلوده چې هغه خلک چې مثلا د هغه لوستونکي چې د ده شعر لولي هغه هم اصلاح کړي ځان او همدارنګه هم انتقادي، یعنی هغه افراد چې اتفاق یې نه درلود او د وطن لپاره یې کار نه کوو هغوی په دې په انتقادي ډول هغه یادونه کوله. نو ګرانو زده کوونکو، دی په معاصره دوره کې ډېر یو مشهور لیکوال و او همدارنګه شاعر و چې شعرونه یې تر اوسه هم پاتې دي او ډېر زیات اثار یې هم لیکلي دي. نو ګرانو زده کوونکو، دغه اوس موږ تېر لوست خواته یوه لنډه کتنه. ستاسو کورنۍ دنده هم د فعالیتونو سرته رسولو چې تاسو باید د تېر لوست فعالیتونو په خپلو کتابچو کې سرته رسولي وي او هر یوې پوښتنې ته مو په سمه توګه ځواب ورکړی وي. نو ګرانو زده کوونکو، آیا خپل تېر لوست مو زده کړی دی؟ هو استادې. ډېر ښه، آفرین. نو ستاسو کورنۍ دنده هم زه د لوست پای کې هرومرو ګورم او که تاسو هره ستونزه د تېر لوست په اړه درلوده له ما څخه یې وپوښتئ. نو ګرانو زده کوونکو، را به شه خپل نوي لوست، لکه څرنګه چې مخکې هم تاسو ته وویل، د اتم ټولګي پښتو مضمون دی، د اپینو زیانونه دي، 112 پاڼه ده. نو په لومړي سر کې به راشو د لوست موخو ته. زموږ د نن ورځې لوست موخې د لوست لوستل دي، دا چې موږ لوست له مخې څخه ولولو، تلفظ له لحاظه خپلې ستونزې حل کړو. زموږ د ملاتړ لپاره د بیګم اکاډمیک چینل له ځان سره سبسکرایب کړئ، بیا د شرنګنۍ تڼۍ کیکاږئ ترڅو زموږ ټولو درسي ویډیوګانو ته لاسرسی ولرئ او له هغو څخه برخمن شئ. دویمه موخه هم دا ده چې د لغتونو معنا زده کړو. شاید د لوست په ترڅ کې داسې لغتونه وي چې تاسو په معنا باندې ونه پوهېږئ، له ما څخه وپوښتئ، زه به انشاءالله چې ځواب درکړم. دریمه موخه هم دا ده چې د دې لوست هغه پوره مفهوم مو ترلاسه کړو. نو ګرانو زده کوونکو، د لوست تر پایه باید له ما سره تاسو همکار واوسئ ترڅو وکولی شو چې د دې لوست هغه مهم نکات هم موږ زده کړو. نو ګرانو زده کوونکو، را به شو په دې برخه کې تاسو ته زه یوه برخه لولم، بیا له هغه نه وروسته یو څو پوښتنې دي چې باید تاسو هغه په خپلو کتابچو کې یاداشت کړئ. نو تاسو ماته په غور سره غوږ ونیسئ، خپل کتابو ته هم پام وکړئ ترڅو چې هره کرښه چې تاسو ته لولم تاسو په سمه توګه زده کړئ. نشه د اسلام په سپېڅلي دین کې حرام بلل شوې ده. هر ډول نشه د بدن ذهني او بدني ځواک او توان له منځه وړي. له همدې امله معتادین د ټولنې په اوږو بار کېږي او کله کله ناوړه کارونه ته هم لاس اچوي. نشه په ټولنه کې د سړي اعتبار کموي او خلک پرې بې باوره وي. د نشه یي توکو کارول معیوبیت رامنځته کوي او کله د مرګ سبب هم کیږي. د نشه یي توکو ډولونه زیات دي چې یو ډول یې اپین دی. په دې درس کې یا په دې لوست کې د اپینو د استعمال زیانونه تاسو ته درپېژنو. نو ګرانو زده کوونکو، تاسو په تېرو ټولګیو کې هم د نشه یي توکو د زیانونو په اړه ډېر لوستونه ولوستل چې په هغه لوستو کې تاسو په دې باندې پوه شوئ چې نشه د اسلام سپېڅلي دین کې حرامه ده او همدارنګه موږ ته په د اسلام په سپېڅلي دین کې دا ویل شوي دي چې موږ باید نشه ونه کړو او نشه بالکل آرامه ګڼل شوې ده. نو ګرانو زده کوونکو، هغه افراد چې مثلا نشه کوي او معتادین وي په ټولنه کې د هغو اعتبار کم وي، خلک پرې باور نشي کولی او دغه نشه یي توکي انسان ته ډول ډول ناروغي او
او همدارنګه حتی د دې سبب هم کېدای شي چې هغوی یعنی چیکړي مړکړي هم د مرګ سبب هم کېدای شي. نو ګرانو زده کوونکو، د نشه یي توکو ډېر زیات ډولونه لري، خو موږ له هغوی څخه نن اپین لولو چې اپین څه شی دی او د هغه زیانونه څه شی دي. نو ګرانو زده کوونکو، رابشو په ګډه سره به 113 پاڼې ته او په 113 پاڼې کې به د اپینو په اړه بشپړ معلومات ترلاسه کړو. نو ګرانو زده کوونکو، په 113 پاڼې کې درې پوښتنې دي. دغه درې پوښتنې زه تاسو ته لولم. دغه درې پوښتنې باید تاسو په خپل کتابچو کې ولیکئ. د لوستو پای کې دغه درې پوښتنو ته بیا ځواب وړاندې کړئ. لومړۍ پوښتنه دا ده چې اپین څه شی دی او څرنګه لاسته راځي. اپین څه شی دی او څرنګه لاسته راځي. دویمه پوښتنه، آیا له اپینو څخه ګټه هم اخیستل کیږي؟ دریمه پوښتنه، د اپینو د صحي یا جسمي زیانونو په اړه معلومات ورکړئ. نو ګرانو زده کوونکو، دغه درې پوښتنې باید د لوست په پای کې تاسو په خپل کتابچو کې لیکلي او همدارنګه صحیح ځواب ورته وړاندې کړی وي. نو ګرانو زده کوونکو، اوس به راشو خپل لوست به پیل کړو. اپین یوه توربخونه نسواري ماده ده چې د یوې بوټې له شیرې څخه چې کوکنار نومیږي لاسته راځي. د انسانانو معلومات د اپینو او د هغه د طبي تاثیراتو په اړه کم تر کمه 400 کاله مخکې تر میلاده رسي. په ځینو سرچینو کې داسې راځي چې په اروپا کې مجاریان لومړني کسان وو چې د کوکنارو له بوټي سره یې آشنایي پیدا کړې وه. وروسته بیا د رومیانو، یونانیانو په لیکنو او آثارو کې د خشخاشو یادونه شوې ده. د اسلامي تمدن په دوران کې هم ځینو شاعرانو په خپلو شعرونو کې د اپینو نوم یاد کړی دی او ځینو پوهانو او طبیبانو لکه بلخي ابو عدي سینا او محمد زکریا رازي رازیم د بیلابیلو ناروغیو د درملنې لپاره له اپینو څخه په ډیره کمه اندازه استفاده کړې ده. نو ګرانو زده کوونکو، زه به لوست تاسو تر اخره ولولم، په اخره کې به بیا تشریح کړم. که څه هم اپین په طبابت کې یوه ټاکلې فیصدي د دردونو د تسکین لپاره د ځینو دواګانو په جوړښت کې کارول کیږي، خو د نوموړو دواګانو استعمال د ډاکټر له اجازې پرته زیات خطرناک او د بیلابیلو ناروغیو لکه سرطاني ناروغیو، مسمومیتونو او حتی د مړینې لامل ګرځېدای شي. د اپینو استعمال په لومړي سر کې په معتاد سړي کې یو ډول کاذبه خوشحالي منځته راوړي، خو له ځنډه وروسته استعمالوونکي شخص ستړیا، زړبدي او مسمومیت احساسوي. تریاکي کسان تل له یوه سخت او مزمن مسمومیت سره مخ وي چې دغه مسمومیت کله ناکله د مړینې لامل هم ګرځي. د اپینو او نورو نشه یي توکو استعمال د میلیونونو انسانانو د تباهي سبب ګرځي او په ټولنه کې اخلاقي انحطاط او ټولنیز ناورین رامنځته کوي. حال دا چې د مخدرو توکو د کرکیلې او قاچاقو ګټې د یو شمېر بدمرغو، حریصو او ماده پرستو عناصرو جیب ته ځي چې تل د خپل شخصي ګټو فکر کوي. د اپینو استعمال او قاچاق په یوه ټولنه کې د ډیرو لویو جرمونو لکه غلا، وژنې، لوټمارۍ، تیری او نورو سلګونو فسادونو لامل ګرځي. د اپینو روغتیایي او روحي زیانونه، د اپینو استعمال بیلابیل زیانونه لري، خو څو خطرناک ضررونه یې دا دي: لومړی مسمومیت، دویم د زړه ناروغي، دریم ډنګرتوب او د بدن عمومي کمزوري، څلورم د سږو سرطان، پنځم د بدن د وزن کموالی، شپږم د حافظې کمزوري، وم د ستړیا احساس، اتم د جنسي میل کمزوري. نو ګرانو زده کوونکو، لوست خو مې له مخې څخه تاسو ته ولوسته. هیله ده چې تاسو هم په غور سره غوږ ورته نیولی وي او همدارنګه کومه ستونزه ونه لرئ. نو ګرانو زده کوونکو، په دې برخه کې به کومه ستونزه نه لرئ؟ کومه پوښتنه؟ زه یو پوښتنه لرم. پوښتنه شتون لري. وایي نرګس جانې، پوښتنه دې څه ده؟ مجاریان څه معنی؟ ډیر ښه، آفرین نرګس جان. وایي چې مجاریان څه معنی؟ مجاریان مجارستاني قبایل وو. نو یې هغه قبایل وو چې له میلاد څخه د مخه اوسېدل. پوه شوې؟ قبایل د مجاریان نوم د مجاریان د یو قبیلې نوم ده، یا یو قبایل وو. پوه شوې؟ ډیر ښه. دویمه پوښتنه سمای جانې لري. وایي سمای جانې، لوټمارې څه معنی؟ لوټماری څه معنا؟ لوټماری یعنی لوټکول. لوټکول یعنی کله چې مثلا یو غل یو څوک لوټکوي یا هر څه چې هغه لري ترې نه اخلي. لوټ په اسمو چې ورته وایي نه، لوټې کوي. پوه شوې؟
ډیر ښه. ښه نو ګرانو زده کوونکو، نو پوښتنې هم پای ته ورسېدلې. اوس به راشم د لوست تشریح ته چې تاسې نن ورځې لوست کې څه شی ولوستل. ګرانو زده کوونکو، موږ په دې باندې پوهیږو چې د اسلام سپېڅلي دین نشه‌یي توکي حرام بللي دي، او همدارنګه نشه‌یي توکي که هر ډول واوسي ځان ته زیانونه لري. نو له هغوی څخه موږ نومونه واخیستل چې نشه‌یي توکي ډېر زیات ډولونه لري. له هغوی څخه اپین. اپین څه ډول نشه‌یي توکي دي؟ ګرانو زده کوونکو، اپین یوه تربخونه نسواري ماده ده چې د یو بوټي له شیرې څخه چې کوکنار دي له هغه څخه لاسته راځي. ګرانو زده کوونکو، د اپین په اړه د انسانانو معلومات تقریبا د څه تر کمه اړه، یعنې کم تر کمه 1400 کاله مخکې لا هم خلک په دې باندې پوهېدل چې اپین څه شته ویل کېږي. په ځینو سرچینو یا په ځینو معلوماتو کې دا ویل شوي دي چې لومړني کسان چې د اپینو په اړه معلومات درلودل هغه مجاریان ول، او همدارنګه له هغه نه وروسته بیا د رومیانو او همدارنګه یونانیانو هم په لیکنو کې له اپین څخه یادونه شوې ده. په اسلامي تمدن کې هم د بعض شاعرانو لیکوالانو په لیکنو که هم د اپین نوم یاد شوی دی، خو بعضی طبیبان یا پوهان لکه بلخی ابو علی سینا او همدارنګه محمد زکریا رازی د بیلابیلو ناروغیو د درملنې لپاره له اپین څخه ګټه اخیستله. خو ګرانو زده کوونکو، تاسو ته ویلي دي چې اپین که څه هم په طبابت کې ډیره لږه یا ډیره یوه ټاکلې فیصدي په طبابت کې د دردونو د تسکین لپاره کارول کیږي، خو دا هم دغه دواګانې باید د ډاکټر په مشوره باندې استعمال شي. په هغه دواګانو کې چې اپین څه دی ګټ شوی دی، خو بیا هم تاسو ویل چې یو کلی فیصدی، یعنی هغه دوا شتون نه لري چې په هغه کې د اپینو فیصدي ډېره زیاته واوسي او انسان ته ډېر زیات ضررونه ورسوي. نو ګرانو زده کوونکو، که موږ د ډاکټر له اجازې څخه ګټه واخلو، نو موږ ته ډول ډول ناروغیانې منځ ته راځي، لکه سرطاني ناروغۍ، مسمومیتونه، او حتی د مړینې سبب هم کیدای شي. نو ګرانو زده کوونکو، کله چې لومړي سر کې اپین خلک استعمال کړي، نو د هغه په انسان په وجود کې یو کاذبه خوشحالي منځ ته راوړي، یعنې داسې یو دروغي یا داسې هغه خوشحالي چې هغه رښتیا ونه اوسي، دهسې خوشحالۍ د انسان په وجود کې منځ ته راځي. خو له هغه نه وروسته کله چې لږ څه موده پې تېره شي، نو هغه انسان چې دغه له مخدره توکو څخه یا هم له اپینو څخه یې ګټه اخیستې وي، د هغه بدن سستېږي، زړه بدوالی ورته پیدا کېږي، ستړیا ورته پیدا کېږي، د مسمومیت احساس کوي، او له هغه نه وروسته دغه مزمن مسمومیت هغه ته پیدا کېږي. نو ګرانو زده کوونکو، نو دا هم ویل چې هغه انسانان چې مثلا د اپینو یا د دغو مخدره توکو چاق کوي، یا هم له یو منطقې څخه له یو سیمې څخه بلې سیمې ته لیږدوي، دغه هغه حریص او بدمرغه کسان دي چې د خپلو جیبونو په فکر کې دي. دې په فکر کې نه دي چې دغه مواد د څومرو، یعنې د څو کسانو، همدارنګه د څو کورنیو ژوند تباه کوي. نو کله چې په یوه کورنۍ کې یو شخص په مخدره توکو باندې روږدی وي، د هغه ټوله کورنۍ هم ورسره په جنجال کې وي، حتی په ټولنې باندې هم هغه معتاد کس بار اوسي. نو دغه کله چې مثلا په یو ټولنه کې افراد په دغه مخدره توکو باندې روږدی وي، نو هغوی ډېر ډول ډول جرمونه ترسره کوي، لکه غلا کوي، وژنې کوي، لوټماری کوي، تیری او داسې نور سلګونه فسادونه هم دې ترسره کوي. نو د اپینو زیانونه هم تاسې ولوستل چې مسمومیت دی، د زړه ناروغۍ دی، ډنګرتوب دی، ستړیا دی، د سږو سرطان دی، جنسي میل کمزوري دی، او داسې ډېر نور ضررونه چې انسان ته منځته راوړي. نو ګرانو زده کوونکو، دا هم د لوست تشریح. کومه ستونزه نه لرئ؟ نه استادې. ډېر ښه. نو ګرانو زده کوونکو، ستاسې په لوست کې یوه برخه د څرګندونې په نامه ده چې هغلته مسمومیت تاسو تعریف شوی دی. مسمومیت یعنې څه شی؟ زهرجن کېدل. کله چې د انسان بدن زهرجن شي، هغه ته مسمومیت ویل کېږي. کله چې مثلا موږ یو داسې ناپاکه خواړه خورو، وایو چې مسموم شوي یو، بدن مو زهرجن کېږي، له میکروبو څخه ډکېږي، دې ته مسمومیت ویل کېږي. دویمه د حافظې کمزوري، یعنی دا چې موږ د خبرو هیرول، یعنی هر شی مو له یاده وځي، له فکره مو وځي، هیروي چې ما څه خبره وکړه، ما کوم کار کړی دی، ما کوم نه، داسې حافظه کمزوره کیږي. درېیم مزمن مسمومیت، هغه څه مسمومیت وایي چې په دوامداره توګه له انسان سره، یعنی د انسان بدن په دوامداره توګه زهرجن کیږي. بی مثلا کله دوا تداوی هم وکړي، بیا هم مسموم وي. او څلورمه هم اخلاقي انحطاط، یعنی اخلاقي کمزورتیا. نو ګرانو زده کوونکو، را به شو د لوست اصلي پیغام ته. اپین یو ډول نشه‌یي توکي دي چې د استعمال د بیلابیلو ناروغیو لکه سرطان، زیړی، د زړه دریدنې، د وینې د فشار، خفګان او د انزوا سبب ګرځېدای شي، او ټولنه د ناورین او نابودۍ کندې ته غورځوي. ګرانو زده کوونکو، دا هم د لوست هغه اصلي پیغام. ګرانو زده کوونکو، د نن ورځې لوست مو زده کړ؟ هو استادې.
کوم سونه نه لري نه استاد ډیر ښه افرین په اخر کې ستاسو کورنۍ دنده د فعالیتونو برخه په خپل کتابچو کې حل کړئ نو ګرانه زده کوونکو فعالیتونه ستاسو کورنۍ دنده دي چې باید په سمه توګه یې حل کړئ دغه اوس زموږ د نن ورځې لپاره هیله ده چې تاسو هم زده کړئ اوسي تر بیا چې ستاسو په چوپړ کې ځلېږم تاسو ټول په لویو بخون کې د بل درس د پیل وړاندې لنډه ده مخلو